الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الرسول صلى الله عليه وسلم مبارك سيرت من بيانود الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى أو داب دغ مبارك سيرت كي تقريبا ياشبغشتم درسته دا په دغه مبارک سیرت کې شپږشتم درس یا شپږشتم بیان دی. او اخرنی خبره مونږ د رسول صلی الله علیه وسلم د هجرت په باره کې کوله چې الله سبحانه وتعالی غله اجازت ورکو د هجرت کولو، او رسول صلی الله علیه وسلم ووتو د مکې نه. او هغه واقعه مونږ بیان کړه چې څنګه رسول صلی الله علیه وسلم د خپل کور نه ووتو، او د مشرکانو اراده دا وه چې رسول صلی الله علیه وسلم قتل کی، خو الله سبحانه وتعالی د هغه حفاظت وکړو. بیا رسول صلی الله علیه وسلم غار ثور ته څنګه ورسېدو او هلته څو شپې تیرې کړې، دا ټول مونږ بیان کړي. او په لاره باندې یو څو واقعات راغلي و ناشنا چې هغه مونږ ذکر کړي وي. یو واقعه د ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې رسول صلی الله علیه وسلم سره دمه کوله، او په هغه ټیم کې شپنکی راغی او پهیې وسکړو د هغوی د بیزې نه. هغه واقعه بیان شوې وه. بله واقعه ده چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه په سهل باندې د رسول صلی الله علیه وسلم سره سفر وکړو. د سراق ابن مالک واقعه هغه بیان شوې وه. او دغه شان بیا چې رسول صلی الله علیه وسلم او ابو بکر صدیق رضی الله عنه د ام معبد په خیمې باندې تیر شو او هلته څه شي وه هغه مونږ بیان کړي و مختصر. په دغه ځای باندې مونږ خبره ختمه کړې وه چې رسول صلی الله علیه وسلم د خیمې ته ورسېدو. ام معبد دا یوه زورور زنانه وه، تکړه زنانه وه. دا به د خپلې خیمې سره ناسته وه او چې څوک به په دغه طرف باندې تېرېدو نو هغوی له به خوراک څښاک ورکوه. کله چې رسول صلی الله علیه وسلم په هغه طرف باندې راغی نو د هغوی سره یو بیزه ولاړه وه چې هغه هم د دې خپل کنډک نه د کمزورتیا د لاسه پاتې شوی وه. نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته وویل ما هذه الشاة، دې بیزې له څه چلې؟ نو هغې ورته وویل دا د دې کنډک نه د کمزورتیا د لاسه پاتې شوی. رسول صلی الله علیه وسلم ورته وویل هل بها من لبن، پی به کشتي؟ نو هغې ورته وویل چې دا پاتې شوی د کنډک نه د کمزورتیا د لاسه ده. بیا رسول صلی الله علیه وسلم هغې باندې لاس مبارک راښکودو او د الله نوم یې واخېستو. ویله شله نو هغه دومره پی وکړو چې رسول صلی الله علیه وسلم هم وسکړو، ابوبکر صدیق هم وسکړو، او په هغه لوښی کوم لوښی کې چې پی له شلي و هغه لوښی ډک پاتې شو. بیا رسول صلی الله علیه وسلم د خیمې نه لاړو. لږ وخت بعد ابو معبد راغی چې هغه سره خپلې ګډې بیزې وي او هغه هم کمزور وي چې کمزورتیا د لاسه تلی هم نه شوي. راغی تپوس یې کړو خپلې ښځې ته وي چې دا څه قصه ده، دا پی له کوم ځای نه راغلي؟ نو هغې ورته دا خبره وکړه چې مره بنا رجل مبارک، په موږ باندې یو سړی تېر شوی و ډېر برکتي انسان، کان من حدیثه کیت و کیت، دا هغه خبرې داسې وي داسې وي، و من حاله کذا و کذا، د شکل او د صورت نه هغه داسې و داسې. دا تفصیل هغې چې کوم بیان کړی دی هغې ته به اشاره وکړو، اگر که د دې ځای په خپل ذکر دی چې کله به د رسول صلی الله علیه وسلم جسمانی صفات او د هغه صورت څنګه و دا به انشاءالله په خپل ذکر بیانو. خو ام معبد په هغه وخت کې چې له دوی اسلام نه و قبول کړی، په هغه وخت کې هغې د رسول صلی الله علیه وسلم ناشنا صفات بیان کړي، او دا صفات هغې د ځان نه بیان کړي خو لیدلي دي په رسول صلی الله علیه وسلم کې، نو بیا بیان کړي.
داغ اوچت انسان دی چی رده پا صفت کولو بانده مشرکان و دشمنان و مجبورکی او زکر دا مشهور خبر دا والفضل ما شهد به الاعداء او فضیلت آغا دی چی دشمن پی گوایی کئی لگه کل چی ستا دشمن وی چی تا خسره کنه دا غط خبره او کدوس وی چی دا خسره نو دا دوم غط خبره ننه نو دا رسول سلم دشمنانو بم دا غی صفت کوا مجبور شیو دیت ولی اللہ سبحانه وتعالی رسول سلم لیو ناشنا رعب ورکڑو یو ناشنا مقامی اغلا ورکڑو چی چاب ولی دون اغبا مجبور شو چی صفتی ہو که انشاءاللہ را بشی پس سیرت که چی بازو خلکو اسلام سر قبول کرد رسول سلم خواتر اغلی دشمنی پا نیت بانی واپس تری مسلمانان دی تا پوستی شوی دا ولی وی دا کم مخ چی منگ ولی دونو پا اللہ دی زمو قسمی دا مخ دا دروغ جن انسان نده دا مخ دا دوکباز انسان نده دا مخ دا منافق انسان نده دا مخ دا وی چی دا سره رشتین انسان دا اللہ سبحانه تعالی دیسی علامات رخ کرکی دا انسان پا مخ بانی عام چی کل دا دی پیغمبر امتی دین داری دا غد مخ نرنا خیچ او دا غد مخ نحیا ورزی سلیله نیچی بیاد دی امت سردار رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا غد مخ مبارک بسنگ و غد بسنگ پلقیدو دا غد بسنگ خیست صفات اللہ علیہ وسلم ملاقات با جنت الفردوس کی وکی ام معبد الخزاعیہ خبال خاون تاوی ما چی کم سلیلی دلیو نو دا غم مخ زلیدون که یو دا صفت بیان کو چی دا غم مخ زلیدون که پلقیدون که مخ روخان او دغشان اللہ والا دیر خائیس ور کرو دیر خیسته پیدا کرو نا دیسی پیڑو او نه جسم دیسی غٹو چی سڑے داغی دلہ سبتخ کیاری او نه داغی ویختو لیدلیو دا سر بلکه گن ویختو مزدار وسیم قسیم خیست انسانو چی انسان بوتا کتون آغا با خوش حالی دو او سترگی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی غٹی سترگی وی او بانه داغی دا سترگو غٹ غٹ بانو او روزی داغا اگدی او نرائی روزی وی او آواز داغا درون آوازو او مرائی دنگ مرائی و او دسترگو سپینوالی تک سپینو او توروالی تک تورو او ویختی تک تورو مزیدار ویختیو چی ناغا بلکل نرم ویختا کم چی ولیگی و ناغا چی گنجی گلگتی ویختی آغم نو او کل چی بغل ناسو نو وقار ویزت دا با داغا پا مخ که خکار که دو او چی کل بے خبری کولی دا خبرو بے زان لخائیسو پا خلکو که ما دیسی خیسته انسان وی نو لیدلی او دومر خوگ انسان ما پا خلکو که نده لیدلی خبری چی بے کولی تب وی چی دا ملغلر و امیل لی و دی جوڑی دومر خیسته دا آغا خبری وی نا آغا دیسی چی تو چی بدخ کاری دو نا آغا دیسی دنگو چی دا غی دلس بدخ کاری دو بلکه دا آغا جسم منزنه جسمو او چی خبری بے کولی نو ملگری بوتا غلیو دیسی ملگری و سرو چی سب دوی نو آغو با غلی ناسو ساب ایم پا زور ناغستو دی پیغمبر پا مخ که او چی دا با سووی نو ملگرو با تادیو کرده دا خبر با منلا پا مخ باندی دیسی علامات نو چی لکا یونیم سلی دا مخ دیسی مخی چی تبای چی دی خاپه دی یا غوسه دی نوی داغا پا مخ باندی دیسی علامات نو چی خبری بای کولی واضح خبری بای کولی با خبر باندی بای هر سره پویدو دا صفت ام معبد با آوخی کرده چی اسلام الانو قبول کرده خاولی چی دا خبری ووری و دا صفاتی ووری نوی چی اینی والله اراهو صاحب قریش دیماتا قریش والا خکاری قریش اغا ملگری اغو چی بسی گرسی گور سنگ اغا دا دی صفاتو نو پیجند چی دا با آغا انسان نبیا پسی چی کلو تا دا خبریو کرنو اغا بو معبدوی ویز زمان پا آغا پسی کچر تا اللہ ما تا آغا مرگر تیا نصیب کی
ولا افعلن ان وجدت الى ذلك سبيلا زبدا كار لازم كوم كزما بي وسو رسيد فدغ ورزكي اسماء بنت ابي بكر رضي الله عنها وي چی پا مکہ کی بدا آواز را تو دا اشعار بویلے کی دو خوویون کے نخ کارکی دو او پا آغا اشعارو کی دو چی جز اللہ رب العرش خیر جزائیه رفیقین حلا خیمتی ام معبدی وی دو ملگری راغلیو خیمی دو معبدتا هما نزلا بالبر وارتحلا به او دوانا خب خیر خیرت سر راغلی و بخیر خیرت سر تلی وافلح من امسا رفیق محمدی او آغا سرے کامیاب دے سوک چی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ملگرے شو فیالی قصی ما زو اللہ عنکم به من فعال لا یجازا و سؤددی نو قصی تو خاندان قصی خاندان چی کمو وی اللہ سمر اوچت نعمتون و عزتون استاسو دا پار را جمع کردی لیہنی لیہن بنی کعب مکان فتاتهم لیہنی بنی کعب مکان فتاتهم و مقعدها للمؤمنین بمرصدی بنو کعب خاندان تیوی وی دوی تلی دا دوی دا لور دا دوی دا خور مبارک شی دا جنی چی دا غی زید مؤمنانو دا دمی زیده سلو اختکم عن شاتها و انائها نخبل خورن تبوسو کئی داغی دا بیزی ببارکی و داغی دا لوخی ببارکی فإنکم ان تسألو شاتا تشهدی دا خبری دی که داغ بیزینام پخبل تبوسو کن آغا بم گوئی ورکی جدا پیغمبر دی داغ بیزینوی تبوسو کئی دا اشعار ویلکی دو اسماء رضی اللہ عنہ ویچی ما درينا أين توجه النبي صلى الله عليه وسلم منتنا بدنا وجه رسول من شرطة له إذ أقبل رجل من الجن دا بيريانو كي وكسلي يو چي ما كيترا نواته أو دا أبيات أو دا أشعاري وي أو خلق بس روانو بدي أواز بس خليدوي نا تدي چي دا ما كينا ووتو خو خلقو تا دمرا پتا ولگي دا چي رسول سم مدينية تا مخكر روان دي زكي چي دا أم معبد خيما دا معلومه ده چی دا دا مدینه پا لاربانی رایزی او پا وقت که معروف و مشهوره و خلق بال تطلو دمه به کول نو دیده لس اغوی زیو پیجندو پا دیلاره که او واقع دار اغلی و چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا ابو برید سرمی لوشیو او دا دا خپل قوم مشرو دیم راوته و دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا طلب که رسول صلی اللہ علیہ وسلم که دا اینام مات می لوش دا اینام دا پر راوته نوچی سنگ در رسول سلم ملاو شو او خبال قوم و سرمو در رسول سلم در خبرو نا متاثر شو او باغذی کی اسلام قبول کو او سبحان اللہ پاق وقت کی وصر در قوم او یا کسانو اسلام قبول کو در صرف در رسول سلم در خبرو نا متاثر شو او بیائی در خبال پتکے ویستو او دا غصر چی کم غشه و دا غین چاپی رکو و غین نیولیو اعلانی وکو چی دا امن باچا او دا سلامتیا باچا را غلی دا دنیا با دکشی دا انصاف و دا امن نا او لان واپس صرف دا رسول سم دا ملاقات نا متاثر شو اسلام قبول کو دیزی کی دا فائدہ چی منگل پکار دی چی غیر مسلمہ که غیر هر مذب سر تعلق ساتی چا غوی دخپل و اخلاقو نا دخپل کردار نا متاثرکو دا نا چی اغوی منگ تا وگوری او دووی چی دی اسلام تا زنن اوزم دی اسلام کسی دی آغا کارون اوانکو چی دا غیر دلاس منگ بدنام شو او بی نسبت اسلام تا کی حدیث کارون نزان لری ساتل پا کار زکر ما تاوستو خبر مخیم کردیو چی دیسی اخلاق استعمال ہوئی دیسی کردار جوڑ کئی دیسی خوی چی کتون کے دووی چی امتی دیسی دینو چی پیغمبر بے سنگو دیسی اخلاق جوڑ کئی اور دیسی دیری واقعی را پیخی شوی دی چی غیر مسلمہ دا مسلمان دا اخلاقو نا متاثر شوی خود چی اسی غیر مسلمہ تاثر با کمپنی کی کار کئی دا منظر ٹیم شیطم دا غصر یو زیناسی
او یو زی تاسو پیلمونه گوره یو شان مخته یو شان لباسته ناغوی چی دی اسلام تا ننواتو کسی دی آخر خو صرف دی زن تا مسلمان و ایزی زن تا اندو هم دی زن تا مسلمان و ایزی زن تا کرسچن و هم دی مسلمان و ایزی یهودی و هم نور خو ظاهره که خودوانا یو شانی منز دی نکی منز نکو هم دروغ دی وی دروغ زیو هم دوکی دیور که دوکی زور کو هم گیر زمانیشتی هر ساری خریم هر ساری دی مخری لباس تداو زمان یو شان دی یره دا اللہ پا دا کیم نیشتی یره دا اللہ پا ما کیم نیشتی نشی تماشی زم کم نشی تماشی دیم کئی نو فرق سدی دیده سن متاثر شی چی اسلام تا ننوزی دیده سن متاثر شی متاثر کول خو غالی کن دا اخلاق نا دا خوی نا دا کردار نا چرا شروع را زمان دین دا دی او لند تعریف وای زمان دا دین دا زیمه دو گره دا اخلاق چیزا ما کم دی دا دین خولی دا عبادات منگ تا دین خولی دا کردار منگ تا دین خولی یو سره دا رسول سره ملاویگی او پا یو ملاقات که اسلام قبلی او بید قوم او یا کسانی اسلام قبلی او بید دا سرین دا دی سرین دعی جوریگی او زینور خلق کلم دعوت ورکی دا اسلام خود دا متاثر شوی دا اخلاق خونکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دی لارکی دا زبیر رضی اللہ عنہ سرم ملاو شو او غد مسلمانانو پا یو قافلہ کی روانو پا تجارت بانی وطی و تجارت لطلی و دوی بیر روانو واپس تا شام نا نو پا لارکی زبیر رضی اللہ عنہ دو سپینی جوڑی رواغستی یوی ابو بکر صدیق رضی اللہ ورکڑا و بلی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ورکڑا چی دا جامی تا سوا گوندی دا سفر دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم روانو او کلواتے دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا کورنا من تاریخ ذکر کرو دا سفر میاش ویشتم تاریخ تا سفر میاش دا پیر پا ورز اتم ربیع الاولو نسو ورزی شوی یولس دیکیم که حساب کوئی کسی یول سرزیش دی کسی شکشتی یول سرزیش رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا پیرو رزو اتم ربیع الاولو سوار لسم کال دا نبوتو او رسول صلی اللہ علیہ وسلم قوبات نجدیشو قوبات رسول صلی اللہ علیہ وسلم نجدیشو اولتا پا مدینہ کی مسلمانانو دا خبر او ریدلی وچی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا مکی نراو تیرے نو مدینی والا دوی بروز آنر اکلو در رسول سم انتظار بیکو حرع علاقہ دی کارجنی علاقی دی دغت ربون در براوتو در مدینی دی بادر روت او پاغذی که بناسو در رسول سم انتظار بیکو کو گرمی بی ضرور شو بی سیزل نو دوی بواپس لارو در دوی روز آنر طریقه و چی در کمی ورزی نوری دلی چی رسول سلم راوته پا شوق کیو پا انتظار کیو نو کل چی دوی پا دق انتظار بانی ناسو یا دوی واپس رالو کل چی انتظاری کوا دی غرمو وسیزل واپس لارو نو پا یهودو کی یو کسو چی آغا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ولیدو او دا غسر بل مرگر ولیدو ابو بکر صدیق لنا دوانو سپینی کپڑی چوولی نو دی یهودی نصبر ونشو دا آوازو کو اے دا عربو ٹولگیا دستا سو غنی کدی را روان دے هادا جدکم اللذی تنتظرون آغا دی را روان دے فثار المسلمون الى السلاح مسلمانان و اسلحی رووست و رووت ٹول او پا بنو عمر بن عوف چی کما علاقوا پا آغا زکی دا تکبیر یو آوازو چتشو مسلمانانو دا خوشحالینو وی اللہ اکبر اسلحی رویستی دا اسلحو شور شو پا اسونو باندی پا اخانو باندی پا سورلو باندی سوارشو رویتو رسول سلم پسی رالو پا رسول سلم پسی پا رسول سلم باندی سکینت و وقار یو ناشنا نورو پا رسول سلم باندی چی دیر آننو تو وی پا دغزی که دا وحی نازیلی دا پا رسول سلم باندی دا بازی رویتونو مطابق دا عید دغزی که نازیل شه اللہ سبحانه وتعالی
وقرآن كده خبرك بسورة التحريم كي فإن الله هو مولاه وجبريل وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير اللووي ده دي پیغمبر ملگره زيما او جبريل ملگره وصالح المؤمنين او نیکان مؤمنان ملگره داغ نیکان ملگره دي مؤمنان جي رسول صلى الله عليه وسلم يو زير الله رسول صلى الله عليه وسلم بدغزي ورکو چی تغمک و تیوازی نی تا سر دا مؤمنان دی ستا سر ملائک دی ستا سر جبریل دی ستا سر اللہ دی او دیس انسان چی اللہ ورسرائی او جبریل ورسرائی ملائک ورسرائی نیکان مؤمنان ورسرائی دا ابو بکر پشاملگری ورسرائی دا عمر پشاملگری ورسرائی دا عثمان و دا علی پشاملگری ورسرائی لنده ده چرا صحابه کرامو بشان زوانان و ازمری و رسری خوشاتا نو ده سری تا دشمن اسم نشوه لده اللہ با توفیق سره رسول صلی اللہ علیہ وسلم قوباتا ورننواتو اغوی طول رالو رسول صلی اللہ علیہ وسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم ده بنو عمر بن عوف چه کما محلوا کما علاقه و رسول صلی اللہ علیہ وسلم او ده ساتی ده پیرو رزو ده ربی اولوال میاشو نو طول دا ابو بکر صدیق ردان طرف تراتاوش او دا او دا خیلو چی پیغمبر داره زکی چی ابو بکر صدیق ردان دا رسول صلی اللہ مشرخ کاری دو اگر که عمر کی تی کم دی نو طول راجم شوی تردی چی کل گرمی زیر زیاد شو گنمو او رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق ردان صادر رواقستو پر رسول صلی اللہ پاسی ونی و سو رای پی جوڑکو نو خلکو دا پتاولا گی دغا ناشنا و رزو با مدینه کی دغا ناشنا اختر را غلو با دغا علاقه والا باندی طول را وطیو در رسول صلی اللہ استقبال تا والا یهودیان هم خبر شو چی داغ انسان را غی چی کم منگ پا تورات کی مندل ری دا کم تذکره چی پا انجیل کی شوی دا اغوم خبر شو خدا گوی اگر عداوت و بغض داغی یوسو نمونی بزده استه یا دی درس که بیان که یا پر روان درس که رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا قوبا که دا کلثوم ابن الحدم پا کور که پاتی شو او علی بن ابی طالب ردان شاعت پاتی شو علی بن ابی طالب ردان دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نا دری ورزی لیٹ تے پا مکہ کی دا دی دا پار لیٹ شو چا اگر امانتونه واپس کرو اگر حق دار و تور سور سيرت كرازي ثم هاجر ماشيا على قدميه او بيها غم مدينيتا بيها درا غليه علي بن ابي طالب رضي الله عنه دا مديني سفر مكي لمدينيتا دا غب بيها دكره دي او يوازي كره دي خورا ورسي دو باغوي بسي دا كلثوم ابن الهدم كورتا كمزكي چه رسول صلى الله عليه وسلمو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا قوبا کی سلو رزی تیری کری دی دا پیرو رز دا او بیا منگل او بیا بوت او دا جمعاتو رز علت رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا جمعات بنیاد کی خود جاگ جمعات تصویر کی مسجد و قوبا اللہ سبحانه وتعالی دا دی جمعات مبارک ہوئی پا سور دا توبہ کی لمسجد اسس على التقوى من اول یوم اغا جمعات چی دا اول ورزی نا تقوی با بنیاد بانی جور شده اغا جمعات چی دا غی بنیاد رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا خوده رسول صلی اللہ علیہ وسلم دغزی که دی جمعات بنیاد کی خوده دا سلور رزی دغزی که خلکو سر تیری کلی ناشنا خوشحالی و خلکو باندی خلکو دا خوشحالی نا خوبون نورتلو خلکو دا خوشحالی نا تردی چی بازو بکدائی منگ خوبی نو چیل اللہ پیغمبر زمان پا منسکی دا طول دا رسول سمنا چاپیر پینزم ورزو چی دا دا جمعی ورزو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اخبال سورلی بانی سور شو ابو بکر صدیق رنان وسلم سور شو او رسول صلی اللہ ماماگان بنو نجار دا خو مدینہ کیو کن دا رسول صلی اللہ اخبال ماماگانو تم خبر ولی گو چی زرا غلی منو تا سورا شی ناغویم طول رالو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم در ماماگانو چی کم خاندانو اگر طول رالو او در زن سر توری او اسلحی در طولی راغسته
رسول سلم مدینی طرف تا مخ کړه، نو پلار کې د بنو سالم ابن عوف په علاقه کې او د غوی په محله کې پر رسول سلم باندې جمعه رااله. نو اولنی جمعه د دوی په علاقه کې شوی ده، اولنی د جمعې مونځ او جمعه دا به کوم ځای کې شوی ده؟ دا د بنو سالم ابن عوف په علاقه کې شوی. رسول صلی الله علیه وسلم هلته جمع وکړه، خطبه وکړه، او تقریبا په دغه وخت کې سل کسان و، سل کسان را جمع شوي و. دې مانځه ته د جمعې د مانځه نه بعد رسول صلی الله علیه وسلم راننوتو مدینې ته. هغه ورځ، د هغه ورځې نه دې ته ویل کېږي مدینه رسول الله صلی الله علیه وسلم. د دې خپل نوم چې دغه یثرب دی، دا د دې زوړ نوم دی او پخوانی او اصل نوم یې همدغه دی. خو چې په کومه ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم دې یثرب ته راننوتو، نو د مدینې نوم د یثرب نه شو مدینه النبی صلی الله علیه وسلم. خو اختصار سره ورته خلک مدینه وایي، ځکه چې دغه اوږد نوم سړی په مخه نشي ویل. خو مدینه مطلب خار دی، خار د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. دا تاریخي ورځ وه. و هغه ورځ د کورونو نه د تکبیرونو اوازونه راتلو. د مدینې کورونه خوځېدلي وو د الله په حمدونو سره، د الله په ثناګانو سره. او کومې چې ماشومانانې وې او ماشومانانو، هغوی هم راوتي وو د رسول صلی الله علیه وسلم استقبال ته ولاړو. او چې څنګه رسول صلی الله علیه وسلم راښکاره شو، نو هغوی دا اشعار وې: اشرق البدر علینا من ثنیات الوداع، وجب الشکر علینا ما دعا لله داع، ایها المبعوث فینا جئت بالامر المطاع. ومن بني سبومير وختا دثنيات الوداع دي طرفنا، ومن بني شكر لازم دي الله. او ايه اغي انسان چلر علي قلي تزمن منستا، جئت بالامر المطاع دي سي خبري دي راولي دي چاغب لازم من لكي باغيبا دي بعملكي. رسول صلى الله عليه وسلم مدينه تراغي انس بن مالك رضي الله عنه وی مدینه په هغه ورځ باندې سمه رڼا وه او پړقېده، او خلک په خپلو کپړو کې نه ځایېدو، خلک خوشحاله وو، ټول را جمع شوي وو. رسول صلی الله علیه وسلم استقبال ته راوتي وو، ځکه چې دا سید الاولین والآخرین را روان دي، او د هغه انسان را روان دي چې د ځمکې په دې مخ باندې د ده په شان غوره انسان نه قدم یې ښودی دی او نه به قدم کېږي. انس بن مالک رضی الله عنه یو هغه ورځ وه چې رسول صلی الله علیه وسلم مدینې ته وي: ما ته یاد دي مدینه پړقېده، خلک خوشحاله و، مبارکیانې، خوشحالیانې. او یو هغه ورځ وه چې رسول صلی الله علیه وسلم وفات شوی و او هغه خښ کړی شو، نو هغه ورځ به تکه توره ورځ وه په مدینه باندې راغلې وه. رسول صلی الله علیه وسلم مدینې ته راننوتو، انصار د رسول صلی الله علیه وسلم نه ګیر چاپیره ټول را جمع شوي و. اگر که انصار مالداره نه و، ټول دیسې مالداره نه و، بعض پکې وو چې هغه مالداره و، نور اکثر چې دی هغه غریبانان. خو د هر یو دا ارمان و چې رسول صلی الله علیه وسلم موږ سره دیره شي، او رسول صلی الله علیه وسلم زموږ سره دمه وکړي، او زموږ سره به اوسیږي. الله سبحانه وتعالی د دې قوم صفت په قرآن کې کړی دی: یحبون من هاجر الیهم. دا قوم هغه قوم دی چې دوی هغه خلک خوښۍ څوک چې دوی طرف ته هجرت وکړي. ولا یجدون فی صدورهم حاجة مما اوتو. الله وایي دا داسې قوم دی که دې مهاجرینو ته څه میلاویږي د رسول صلی الله علیه وسلم طرف نه، یا غنیمت تقسیمیږي دوی ته، پکې ډېره هیڅ میلاویږي. د دې قوم دومره سپا زړونه یي چې په زړه کې ورته هیڅ هم نه راځي. الله وي: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. الله وي دوی نور لترجيح وركي بزام من اگر كبه دوی بان الوغي با ده ورز ده غريبانان غريبانان ده چابا يو كوتا كمروا اغبم ده رسول صلى الله عليه وسلم ده وخ ده پل روانه ويا رسول الله دل ترازي هر يو بكوشش كو چه رسول صلى الله عليه وسلم محله باندې چې به رسول سم تیرېدو او محلې والا به راووتو: یا رسول الله دلته راځه، سړیم ډېر دي، سړی ډېر دي، یعنې موږ به دفاع کوو. یا رسول الله سړی ډېر دي،
اسلحه ډیره ده نعمتونه هم ډیر دي. یا رسول دلته راځه. یو به راغی د رسول سم د وخې پړی به یې ونیو، ابل به را مخکې شو هغه به پړی ونیو. رسول سم به ورته وی خلوا سبیلها فانها ماموره، دا پرېږدی دې ته امر به کیږي، دا به د الله په حکم باندې په یوزیږي کینی. خو د هغوی زړونه نه صبرېدو دې خبرې نه بعد به پکیم یو راغی را ننوتو. رسول سم د وخې هغه پړی به یې ونیو او بس روان به یې. یا رسول الله راځي زمونږ طرف ته. رسول سم به ورته وی پرېږدی پرېږدی د الله بندګانو، دا سورلی پرېږدی دا په خپله کینی، دې ته به الله امر کوي تاسو له دې نه غلي شي. د رسول الله سلم د سورلی نه چاپیره ناشنا قوم ولاړو، ناشنا ځوانان ولاړو، هغه ځوانان ولاړو چې تاریخ هغه شان ځوانان بیا نه دي لیدلي، هغه ځوانان ولاړو چې هغوی د دې پیغمبر دپاره د خپل هر څه قربان کړي وو، هغه ځوانان ولاړو چې الله د هغوی په باره کې ویلي دي چې زه دوی ناراضي یم او دوی ما ناراضي دي، هغه ځوانان د رسول صلی الله علیه وسلم ګیر چاپیره ولاړو چې رسول صلی الله علیه وسلم د دوی سره څوک محبت کوي نو دا مؤمن دی، او څوک چې دوی سره بغض کوي دا به منافق. رسول صلی الله علیه وسلم روانو په خپل سورلۍ باندې، نو اوخه کیناسته او په هغه ځای کې کیناسته به کوم ځای کې چې مسجد نبوي دی کیناسته. رسول صلی الله علیه وسلم له کوشی نه چې بیا پاڅېده ولاړه روانه شوه، بیا واپس د سورلۍ راغله او په دغه ځای کې کیناسته. او دا محله دا د بنو النجار محله ده چې د رسول صلی الله علیه وسلم د ماماګانو محله ده، او دا د الله بس یو کار و چې د اوښم په دغه ځای کې کیناسته. او د رسول صلی الله علیه وسلم دا خوښه وه چې زه د ماماګانو په دې محله کې هغه ځای کې کوشم، نو الله سبحانه وتعالی دغه شان وکړ. رسول صلی الله علیه وسلم چې څنګه د دې اوښې نه راکوشو، ابو ایوب انصاری راغی او د رسول صلی الله علیه وسلم کجاوه راوچته کړه او سامان یې راوچت کړ، کور ته ننوتو. داسې میلمستیایي د میلمنو چلې زده کوي د دوی نه، دا نه چې یا رسول الله زما سره کجاوه راوچته کړه سامان یې راوچت کړ ننوتو خپل کور ته. نور صحابه کرامو یا رسول الله موږ سره ځو نو سړی خو هغه ځای ته ځي چې کوم ځای ته سامان لاړ شي. ابو ایوب سامان وړی بس د کور ته بور شو. رسول الله سلم تپوس کو په دې منځ کې وی زما دې ماماګانو کې او په دې دوی په دې خاندان کې چا کور ډېر نږدې دی. ابو ایوب وی یا رسول الله هغه زما کور نږدې دی، وی هذا داری و هذا بابي، دغه مې کور دی او دغه کور دروازه ده، بالکل دلته یو موږ نږدې یو. رسول صلی الله علیه وسلم هغه طرف ته روان شو، نو اسعد بن زرار رضی الله عنه راغی. چې اسعد بن زرار راغی نو د رسول سم د اوښې هغه پړی ونیو، نو هغه یې روانه کړه، یا رسول دا موږ سره ولاړی. داسې عزت داسې تکریم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې هغه سورلۍ ولم نه پرېښو، داسې راغی بس پړی نه ونیو، یا رسول الله دا به موږ سره وي چې ته یې دلته دا به موږ سره وي. رسول صلی الله علیه وسلم ننوتو د ابو ایوب انصاری رضی الله عنه کورت. ابو ایوب انصاری رضی الله عنه د دې تذکره به ان شاء الله پر روان درسونو کې راځي، خو د دې سیرت د دې سیرت ته مختصر اشاره. ابو ایوب انصاری رضی الله عنه انصاری چې ویل شي نو پته ولګېده چې دا کوم ځای دی، دا د مدینې دی. ابو ایوب انصاری د خپل نوم چې دی خالد بن زید دی. خالد بن زید او دا زمونږ کمې دی چې ګوره موږ ته ډېرو صحابه کرامو نومونه نه دي معلوم، لکه ابو هریره، ابو بکر، ابو ایوب او داسې نور صحابه کم چې مشهور دي په کنیت باندې، نو دیم مشهور دی په دې ابو ایوب باندې. نور خپل نوم چې دی خالد بن زید دی، او دیم په بنو نجار کې دی. او موږ چې کله بیعه العقبه ذکر کوله د تذکره بګر غلی وکنه و د باغ سوی مکه بیعت چې کو په ولنی کې کو دوی مکه په دوی مکه د رسول سره بیعت کړه. رسول صلی الله علیه وسلم د دبه کور کې دی رشه ناشنا انسان،
یو پیر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا ماسپخی دی ٹیم کی رووتو دا کورنا سخت گرمیو او دا ورزی دا منزنی سوا عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ سلم علوشو و تیوی ابو بکر وی ما اخرجه که هذی ساعت تسکی دا ٹیم رووتو خلق کورونو کی نست ویلوگی رویسته ما وگه شیه ما عمر و تیوی پلامی القسمی زمدقی رویسته ما فبینما هما کذالک اذ خرج علیهما النبی صلی اللہ علیہ وسلم ندوانا بدغ حالو چی رسول سم رووتو ما اخرجکو ما هذی ساعت تاوز دوانا سکوی دا ٹیم گرزی ویا رسول اللہ پلامی زمان قسمی الوگی رویسته الرسول صلى الله عليه وسلم وأنا والذي نفسي بيدي ما أخرجني غير ذلك زمانين بلماني قسمي زم الوغي راوي استيما يدير بار روتو جي چخوال بورش قوما ما هي رازي ما سر چرتزو يا رسول الله ويزو بابو ايوب بس الرسول صلى الله عليه وسلم وإنسان باغي إنسان بسي زي چاقه تبتو جي دي زمان رتلو تخوشاليه دے پا ما با نزان قربانی رسول سم ورگ دا ابو ایوب انساری کورتا او ابو ایوب با ہمیشہ دا غدا کرو چی دا رسول سم دا پارا با خوراک جمع کرو دا با رسول سم لازم لے گو دا خوراک با رسول سم لورکو وی کل چی دوی دی دروازی تا لور سیدونو آوازو کن ام ایوب رضی اللہ عنہ اغیو لدن ناوازو کو او دوتو مرحبا بنبی اللہ دا اللہ پیغمبر پا خیر علی استاز رجی کم ملمانی ری اگو تم پا خیر ویما رسول صلی اللہ علیہ وسلم این ابو ایوب ابو ایوب کم زکی ابو ایوب خواہ کی پٹیو زمکو دا آغا کجورو ونی پائی کی کار کو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبر چی وارد سامان وغار سای پا منز کی پری خود رامن دیو آلی دا خنداشین خوشالا مرحبا برسول الله ده الله پیغمبر بخير علی ده سدرانم علمانن نرالو یا رسول الله تاسر علی ده تیم ده خودیسی وقت نده چی ترازی ده تیم آقاو توی صدق تا ابو ایوب رشته دیوی ده تیم وزو چطر نرازم ابو ایوب بیزن سر بوتو ده ونو منزلا کمزی که چی ده کجورو ده ونیوی علت رسول سلم که نو ابو بکر و سرمو عمر و سرمو یعنی ده تیم که ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ سر آغا انسان میل مشہر دے چاگر دزمکی بودے مخبان اوچھتی انسان دے اور آغا دو میل معنی و سر ناس دی چاگر دے پیغمبران نباد غور انسانان دی دزمکی بودے مخبان لارنو یو غنچکی پریکو دے ونینا تازک جوری در رسول صلی اللہ مخی تا کی خودا وی رسول داس کے ویخی وبی در رسول صلی اللہ مخی تا کی خودی او وززم یو ساروی علالو ما رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیسی ساروی علال نکی چی تاسو تی پیس کئی زیگی تاسو تی پیدا خلی ناغی و ساروی یو بیزی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا پار علال کرا اغوخ اسر کرا در رسول صلی اللہ علیہ وسلم مخی تا کی خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا غی نس اغوخ رواغست و پروٹی کی بند کرا او ابو ایوب لیور کرا و ابو ایوب دا والا اغوی رسول اللہ پا دیسو کم ویداوی سا فاطمی لہ زمان لور لہ دا غیم دویم دریم ورز دا سینی دیو خوڑ لی ندا اغیل ویسا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ دا غزین را پاسی دو او اغوخا روٹی اغید رسول صلی اللہ علیہ وسلم لور لوی وڑو او بیا واپس را غید رسول صلی اللہ علیہ وسلم کین استو و دا خوشحالی نیسا خوڑون پا مخی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا غوخا وڑا کولا مخی تا خودا یا رسول اللہ تا سخری ابو بکر صدیق ردان تا خودا عمر بن خطاب ردان تا خودا اغوی مالشو سمه او خوڑا سمه او خوڑا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبز و لحم غخ دا روٹی دا کجوری دی یخی و بدی او در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دسترگو نوخ که روانی شوی وی پا اللہ میری قسمی دا آغا نعمتون دی چا اللہ بید قیامت پروز تا پروز کئی زمان بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو ایوب انصاری دا انتووی وی سباب رایش زمان خوالا او در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقہ و چی چا با سر خو کرو نو دا غل با دا غی مکافعه ورکول دا غسر با لازم خکول سهر لچی ابو ایوب انصاری دن پر رسول سم پسی ورغی نو دا رسول سر یووین زوا
اغه ابو ايوب انصاري له هديه كره وداواله او استوصي بها خيرا او خالصه او دسته پر هديه شو ابو ايوب انصاري راغه ام ايوب تريد جني ده كم زينه وهذه هديه من رسول الله صلى الله عليه وسلم ده هديه ده رسول سمرا كده منله او رسول سم داوي چې دې عزت کوي دې خیال ساتي ام ايوب توي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلي چې سره بخکه نو د رسول سم په دې وصیت به تسنګ عمل کی دې سره به څنګه خکه ومنګه هغه سوچ کې لاړو به وتوي وی غټ خدای چې د الله د رضا لپاره مې دا آزاده کړی ځکه چې رسول سم وی دې سره بخکه وي نو د دین زیات خمات نه دی معلوم چې د رسول سم په دې وصیت باندې عمل وشي دا یو واقع د ابو ایوب انصاری د جون ابو ایوب انصاری رضی الله عنه اغه صحابی دی چې د الله په لار کې قسمه قسم تکلیفونه په ده باندې راغلي دي د خپل ژوند په جهادونو کې تیر کړی دی د یو جنگ نه هم نه دی پاتې شوی د یوې غزا نه هم نه دی پاتې شوی د رسول سم د وفات نه بعد هم د ده ملاقات یا د سره چې بچا ملاقات کو نو د جهاد په میدانونو کې به ابو ایوب انصاری موندو ابو ایوب انصاری اخرنه جنگ چې کړی نو هغه د قسطنطینیه هغه جنگ ان شاء الله هغه کال له ژوند راکو او هغه زی د سیرت کې ورسول هلته به بیان کو بیا قسطنطینیه چې کوم جنگ وو د هغې امیر یزید بن معاویه یزید بن معاویه د هغې مشر او په دغه لښکر کې ابو ایوب انصاری رضی الله عنه او په دې وخت کې ناشنا خبره د ابو ایوب انصاری د عمر اتیا کاله وکړه چې دغه جهاد لتله او په هغه جهاد کې ابو ایوب انصاری رضی الله عنه شهید کړی شو او د ملګرو ته ما په دې سي ځکه خخ کوي چې چاته زما قبر نه معلومیږي نو ملګرو ما قشانو کړو هغه خخ کو باغ ځکه د رسول صلی الله علیه وسلم د ګیر مبارک یو سو ویختیم د ځان سره خو دی هغې ته به کتو رسول سم به رایدو هغې ته به کتو هغه ورځ به رایدوله چې ما د رسول سم سامان راغستی او کور ته ننوتی وم هغې ته به کتو د رسول سم د مرګ نه بعد هغه ښایسته وخت رایدو چې رسول سم زما ګاونډي و ناشنا واقعه د ده په ژوند کې دام ده چې دې بره اوسېدو رسول سم لاندې اوسېدو نو بره دې د خپلې ښځې ته وایي چې زه ډېر په شک کې ما چین او سکون راته نشتی ښځې ورته یې ولي وي رسول صلی الله علیه وسلم زموږ نه لاندې موږ بره د بې ادبي ده لاړ په رسول سم پسې رسول سم ته وي یا رسول الله کې تاسو بره وخیږي رسول سم ورته زما د کته راقه خوښه ده او د کته کور مې خوښ دی ځکه زما خواته میلمانه راځي وفود راځي قومونه راځي اسلام قبلی زه به دلته یمه یو ورځ بره د دوی په دې کوټه کې اوبه واوړې دي نو دواړه ښځه خاون ورپدو شو او د اوبه وچولی د سینه چې تر دینا اوبه وزي او پر رسول الله سلام باندې ولیکي رسول الله سلام به خوراک ولیږو واپس چې بکره خوراک راغی رسول سلام به خوړلی و نو ابو ایوب انصاری رضی الله عنه به کې د رسول سلام د ګوتو چاپونه کتو او دا غزینه به خوراک کو د برکت ته پاره او یو ورځی خوراک لګلو رسول الله سلام واپس چې کله راولیږو سیتی نو خوړلی راغه پر رسول پس یو رسول الله تاسو خوراک نه کړي و یو ما نه کړي به کې پیاز دي او زه پیاز نه خورم ځکه چې ما سره جبريل ملاقات کوي او د ملائکوم دا غسن تنګي د سن چې انسانان تنګي ابو ایوب انصاری رضی الله عنه د هجرت په 250 کال باندې وفات شوه دي او په دغه باندې منظم یزید رحمه الله کړي دي او دغه په لخر کې د قسطنطینیه په جنگ کې شهید شوی دی او الله سبحانه وتعالی ورسره زموږ ملاقات په جنة الفردوس کې وکړي ابو ایوب انصاری رضی الله عنه هغه انسان چې کله په عائشه رضی الله عنها باندې بهتان ولګېدو نو راغی کور ته او د خپلې ښځې ته یې وی زه ستا په باره کې دا نه منم چې ته به داسې کار وکړې او وی دا ظالمان د پیغمبر د بیبي په باره کې وی دې داسې کار کړی دومره اوچت انسان رسول الله سلام د سره سو وخت پورو ان شاء الله خو هغه به لږه خبره پر روان درس کې بیانو چې به رسول الله سلام د جمعات بنیاد کې خو دوزان لیک کورونه جوړ کړو نبی علی رسول الله سلام د کور نه لا
رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی کل مدینی تا راور سیدو نا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بیمار شو سخ بیمار شو او بلال رضی اللہ عنہ سخ بیمار شو او کل چی انسان دیو علاقی نبال علاقی تا لارشی نو دا آب و ہوا دلاسا او دا موسم دا بدلی دو دلاسا اکثر انسان بیمار شی او دا خلق دی چی یو دیسی علاقی ترالو چی مخ کی دوی دل تا پاخنی دی پاتی شیوی نو اسی دلی بل مدینه مشهور و پا دیوانی چالتا بیماریانی بموی نامو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بیمار بکٹ کے پروتو عائشہ رضی اللہ عنہ وی چیزا پسلالم اموتی چی پلار سنگی وی مال جواب را کو پیو شیر کی چی کل امرئ مصبح فی اہلیه والموت ادنا من شراک نعلیه وی هر سڑا چی کور کی سہر کی نطول و تا پا خیر وی او دی غافلتا دا پتنی سی چی مرک دتا دا پیزارو دا تسمیه نمزیات نیج دیر بلال رضی اللہ عنہ پا کٹ کے پروتو تبا پیر آغلی و سم سختا او پا دی مخبانی و کپڑا چولی و نو پا منز کی آغا کپڑا لرکڑا او یو شیری وی وی علا لیت شعری حل ابیتن لیلہ بواد و حولی اذخر و جلیل وی ارمان او پتنشتی او چی ما تا پتوی چی بیا بچه تا دیسی سپرازی چی زبا مککی شپتی روما اذخر و جلیل دا داغزی واخدی وی داغ و خوب درمیان کی داغی پا منز کی بیا چه تا وقتی روما و هل اریدن یوما میاه مجنه او بیا بچه تا آغا چینی تا لارشم داغی مجنه نومو وی چه تا آغا چینی تا با دا عبود اسکو موقع بیا ملاویگی و کنا و هل یبدون لی شامت و طفیلو او پتنیشتی چی بیا بچه تا دا شامه و دا طفیل غرونه دا مکیه غرونه یا دولوی آقا بچه تا بیا وینم او کنه پا کٹ که پروتو دا خبری که ولی عائشه رضی اللہ عنها وی چی زب رسول زم پسرالم موتوی چی یا رسول اللہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنهم بیمار دی بلال رضی اللہ عنهم بیمار دی وی رسول سلم وی چی اللہم حبب الین المدینة که حبنا مکہ او اشد حبا یا اللہ منتا مدینہ دا مکی نمزیتا منتا خیستکی او زمان خوخکی او یا اللہ دا دین بیماریانی ختمی کی او یا اللہ دا دوی پا پیمانکی برکت واچ دا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم حجرتو مدینی تا او دا دا صحابہ کرامو اغا خپل ملک تا اغا شوقو او دا عام و طبیعی خبر ما تیرشوی درسی کس دا خبر کردی وا چی دا ملک سرا و دا علاقی سرا محبت دا دا انسان طبیعت تے آغا علاقہ باندی مہینی کم علاقہ کی چی انسان لوی شوی او پیدا شوی آغا علاقہ کار سنگی کاغا سری شگی او کاغا تکشنی ونی خو انسان دا خپل ملک سرا محبت دا خپل علاقی سرا محبت دیکھا رسول سم چی کرا دا مکین رووتن ام پسترو کی اوخ کی او مکین تے اوکتو دا وطووی وی مزما دیر خو خیزدن نواتم خو کستا دی خلکو زپری خو دی او رسول سمد مکین علا نو صحابه کرام طول با مکه پسی بیا خپو کم چی دا مکین علا غیلو خو اللہ سبحانه تعالی اغویلی و ناشنا زی ورکو مدینه اغا اللہ دیسی عباد اکرا چی دا اسلام مرکز او دا اسلام یو دولت او ملک تی جوڑ شو او تاسو روان مدنی سیرت که بواو ری چی سنگه اللہ سبحانه تعالی دوی بیا پا دی مدینه کی خوشحاله کردیو چی بیا که مکیتا بلاملو سو وقت پارا بیا با واپس رالو مدینه سر دور محبت پیدا شو خصوصا پا دی مدینه کی چی کمی انسانانو سیدو دوی سر او انشاءاللہ پر روان درس که بزتا استدا بیانو ما چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیا دوی پا منز کی رور ولی قائم کرد ناشنا واقعی ناشنا مثالون دا آغا رو رولی بزتا وستا بیان کم کم رو رولی چی دا انصارو او دا مهاجرینو پا منز کی قائم شئیو دا حجرت دا دی واقعینا یو سو عبرتونا او درسونا اگر که باز ما دا واقعی پا دی منز کی ذکر کردی اولی که خدا خبری ساتی چی دا حجرت صرف زمان پا دین کی نده بلکه مخ کی دینونو کم دا حجرت عبادت شتی لکا اللہ سبحانه وتعالی وقرآن کی وی فآمن له لوط
وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. لوط عليه السلام إبراهيم عليه السلام دوم هجرتون كري هجرت دا مخك قومونو كيمو خاغ واقعي خوبة أستيادي أيو سلي چي يو كم سل كسان وجيري نم بيا وتا أغ عالم أول وتا أغ پير داو وجستا دا پارا توبنشتي نا غيم ملكو نسل كساني پورك بيا چي كرا دا عالم سلم لوشو نا عالم وتا كما طريقة وخوا هجرتوك تا هجرتوكا دا دا غزمكي نلارشا با كما زمكا جي توسيكي دلتا گنانگار و گناهون ليري تي ديش زمكي تلارشا تلتا نيكان خلق نو دا هجرت مخي قومونو كمشتي هجرت پا دي واقعا كي اولنه درس اغا داده چه دين قرباني غواري دين سواري قرباني غواري داده افضل خلق الله على ارض الله دا الله پا زمكا بانده دا الله پا مخلوقاتو كي غور انسان و غور مخلوق دیم چی دے یہول سرزی دول سرزی دے پا سپر کی تیر کری دی سختی تیر کری دا اللہ سبحانہ وتعالی دی دین دا پار نو دین قربانی غواری او دین محنت و کوشش غواری او آغا دینداری دا کم چی نن سوا رواد شوی دا چی بس آغا دینداریم خوخ دے چی باغی کی پستی پستی خبری او پوس دینی نا بلکہ دا کلمہ چی منگا وی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نو منگ دا اقرار کو چی منگ با دی کلمہ پا سوری کی جوان تیرو او دا دی کلمہ باندی دا عمل کولو دا پارا چی سق قربانی مخیل رازی اغبا منگا اغبا ورکو دیسی دا کنن دا دیسی دا کنن دا دیسی دا نو یوازی دا دینداری سری پا دی کنن لکنن سباز منگ دینداری خود اگر تک خطا مانزا کی دا بلکہ دینداری دا نم دا قربانی دے اصل منگتا دا دین نن سبا سپکشے دے ولی سکی زمانگ نے پیسی تلی نیدی خود دی تا پوست دا ببکر صدیق رضی اللہ نوکا جرا خپل علاقہ و خپل بچی پرے خود خپل خز پرے خود دا غن دین قدر تا پوستوکا دا دی تا پوست بلال رضی اللہ نوکا چیل مکی پا غرونو پسی آگا دا غلی خپا دے جاڑی عرصے پر خودی دا دیتا پوستا عثمان بن عفار دا نوکا چی خپل طول ماری اللہ پا لارکی لگا ولی دا دیتا پوستا عمر بن خطاب رضی اللہ عنوکا دا دیتا پوستا زبیر بن العوام رضی اللہ عنوکا دا دیتا پوستا سعد بن ابی وقاس رضی اللہ عنوکا چیل آگا پا جسم کی روغ زینو دا دیتا پوستا خالد بن الولید رضی اللہ عنوکا چی دا غب جسم کی دوغل جوڑی شیوی زخمونو دا توری گزار او دا کانی گزار او دا غشو گزار دا دیتا پوس دا دغ صحابه کرامو نوکا دا دیتا پوس دا جابر رضی اللہ عنوکا چی دا غب لار بکی شید شیوی دا دیتا پوس دا عمر بن الجموح رضی اللہ عنوکا بودا انسان او گود انسان غب بکی شید شیوی دا دیتا پوس دا حمزه رضی اللہ عنہو کا دا دیتا پوستا دا او چی تو انسانا نو کا دین تا پوستا غوبا تو جی دین سقه داری ماو تا تا دین بمیراس کی ملاو شوئے او ایزا شکر ری جی پینزو وقت منز کوم او چی بیا درستا کیا ناستو آہا دا خو بیا زن دیسی معمولی چاور کئیم نا ایزا چی درستا پا کم کینی دا خو بیا دیرو چتے ہوئی من زن تا دیسی پا دقی گوری چنی مام سی دینداری کرید سو ایم دا عمال دا لگ دیر عمال کو دا چا تا دا بین اولم ندی دا چا تا سوک نبینی دا دا بین اولم ندی خوا کل چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا تبوک کی دا غو کو دا صدقو عمری و کچھ روڑی صدقی روڑی مالونا زکی چی پا وقت حالات دیسیو نو چی کم مالدار صحابه کرام و اغو خمالون رولو غریبانان بکیو رکر چا پشان دو چا واقع مجھے کر کرو ابو عقیل
رضی اللہ عنہ هغه سره لږې غوندې کجورې هغې پټې راغستې ګوره خبره مې دې پورې شروع کړه چې کمزورې عمل دي نو پټې ساته د هغه د عمل دومره اوچت دی او پټې ساتي په دغه وخت کې د هغه د عمل کمزوری نه دی ځکه چې یو سړی مزدوري وکړي او په هغې لږې کجورې واخلې او هغې ځان سره راغستې او نورو سره هیڅ هم نشتې رسول صلی الله ته ابو عقیل څه دې را وړي وي یا رسول الله بس واچوې ډیرې ته واچو ابو عقیل سره د جړه هغه هغه لږې کجورې هغه ډیرې ته واچول جړلې ولې جړلې په دې چې که نور سوی هغه هم قربانول بیا لاړ نو په رسول صلی الله پسې راغی لکه سبا یا رسول الله وایي جهاد له به کله وځو وایي د ده په زړه کې دا دي چې په دې کې خو زما نه داسې خاص کار ونه شو خو دا بدن دله ټول خاورې کوم خو صرف ما ته ورځ وخی چې کم ورځ به ځو دغه خو زه نشم کولی د مال ده څومره چې مې کولی شو هغه مې وکړ وخت په وخت به راننوتو یا رسول الله مجاهدین نومونه لیکلی کېدو یا رسول الله زما نوم بهګې لیکلی شوی او ستا نوم بهګې شتې وی د په زړه کې یو تنده پاتې شوې ده دی غواړي چې دا تنده مړه کړي دی غواړي چې الله د دین دپاره څوک حالانکه ده چې دا څه کړي دي دا ډېر څه دي دا ډیر زیات دی خو ده ته د خپل عمل وړوکې ښکاري او ما ورته لږه غوندې کې دینداري کوو هم په دې چې قبلېږي که نه قبلېږي په څه حال دن نه ده الله ته خبر دی هغه هم بیا بیانوو او ځان ته داسې په یو دغه ګورو چې عقیده مې د سلفیت ته او عقیده مې د توحید ده او د پیغمبر په لار روان یم او بس زه څوک یم نه څو پورې چې تاسو د ځان نه دا خبره نه یې ویستې چې زه د هغه وخته پورې ته دینداره کېدی نه شي ځکه د سلفو دا طریقه وه چې د ځان نه به مشر ولیدو نو وایي زموږ نه غوره دی نیکیانې ډېرې کړې دي او چې د ځان نه به کشر ولیدو وایي زموږ نه غوره دی ګناهونه یې لږ کړي دي هر یو به د ځان نه غوره ګڼو دا سړی چې ځان کمزوری ګڼي دی محنت کوي خو دا چې ځان ته ګوري چې زه م څوک یمه دی محنت نه کوي دی به دغه لږ عمل ته کښېني یو وخت راشي چې هغه لږ عمل یې څه شي هغه هم ختم شي هغه ته هم الله واخلي نو ځکه دا کم لږ ډېر عمل چې موږ کوو دا هم پټ ساتی اخلاص پکې د الله دپاره راولئ ځکه چې دغه لږ ډېر عمل دی هغه هم په ریاکارۍ سره تباه او برباد شي نو دین څه غواړي قرباني غواړي او دا سیرت ټول د قربانۍ دی او ان شاء الله تاسو ویني په روان درسونو کې ځکه چې مدینه کې د غزواتو د جهادونو سیرت دا په مدني دور کې دی غزو احد او بدر د هغې نه مخکې او بیا د خندق واقعه او تبوک واقعه او حنین او دسې دسې غزاګانې به پکې تاسو وینئ چې د صحابه کرامو د خپو نه پکې پټونه تللي یې سفر د لاسه د دین قرباني غواړي دین داسې قرباني غواړي چې الله ابراهیم علیه السلام ته په خوب کې څه وښو خپل زوی حلالک نو سحر له ډارې خپل زوی ته وایي یا بنی انی اری فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا زوی وایي خوب کې مې لیدلی چې تا لالومه علما وایي چې دی د هغه نه اجازت نه اخلي خو دی هغه ته دا خبره په دې کوي چې دی ځان څه کړي ځان تیار کړي نیت برابر کړي نیت برابر کړي چې دا کار به د چا دپاره کېږي دا به د الله دپاره کېږي قال یا ابت افعل ما تؤمر پلار وایي څه چې ته الله وایي هغه کوه ما به ان شاء الله په صابرانو کې عمومي وایي هغه زوی بوډا پلار روان کړی دی ځوان زوی چې کله د محنت او د مزدورۍ ورځې راغلې هغه روان کړی دی بوی ته چاړی او سره راغستې وایي دې زوی ورته وایي چې پلاره کله چاړه زما په مرۍ کېدی نو ما ته ګورم بیا به دې را باندې زړه سوځي هغه چاړی به کېښوده الله طرف نه اعلام وشو
اعلان سوي شو ابراهيم بس تا قتل ده تكش ده قرباني توركي امتحان كي باش ذكر الله سوي اذ ابتلى ابراهيم ربه بكلمات مجد سيدي فاتمهن الله امتحانون پورا پورا سر ترس سوي تيسي دينداري بزان كرا ولي چي بچه من قربان كد الله دا پارا من بقبلو بچو باني ديني سبق نشوه لي ديني سبق بني شوه لي بل قرباني خبره لي منگا خبلو بچو تا الله نشو خوه پیغمبر وطا نشو خوه دوی ما فائده او عبرت او درس پا هجرت کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا طولی سختی زمان استاد پارا تیره دا طولی سختی زمان استاد پارا تیره چی موتا تا ہدایت ملوش چی موتا دا جہنم نبشو دیر پارا دا سخت تیره زکر رسول زمان حدیث کوئی وی زمان مثال دیسی دے لکه یو سڑے چی دا وور دا کندی پا غاڑا ناسی او دا خلق رازی دی وور تا دنگی او زید بڑی نرانی سمو منکو میں تا سمزی دی وور تا دا پیغمبر یوازی دا اگر یو سخت تا سواری دا اگر سختی خود تا سواری دیلی کن دا مکی آگا دا مکی دیار لسکالا کمی سختی چا خون بین کردی گن دا اگر سختی سر دا سخت کا او بیا اگر سختی لسکالا چی کم پا مدینه کی دا اگر با مواری دا انسان دیرش کالا پا سختو کی جون تیر کرده دا تو زمان استاد پارا دا جسم آل پارام شوئے دے چکلا دیسا ہوئے تھا او زکتا صبح اور اکلا جلا سیرت ختمو دا اللہ بتوفیق سرا چی زنکدن پا وقت فاطمہ رضی اللہ عنہ رالا واکر با ابتا پا جراشو علی وی زمان اپلار بنی سخت دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم لیسا علی ابی کی کربم بعد اليوم ننن نباد بستا پا پلار بنی سخت نی پارام بش علی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پارام شوئے چی ساتی ہو تا دا غدا بدن غلی شے چی ساتی ہو تا دا قدمون و دری دلی چی ساتی ہو تا آغلا سنا چی دعوت و جہاد یعنی کم کم عمل بیادو کم کم قربانی بیادو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نا دا دی او بدلکی بتا دا کیا چی زمان مذہب جدا دے استا مذہب جدا دے دا دی با بدلکی با موتا دا کیا چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث راورسی بائی بوری بخاندو دا دی با بدلے کی زمان استار دا عمل با دائی چی دا رسول زم حدیث راورا سی دا با دا امام شافی دا با دا امام مالک و دا با دا امام محمد بن حنبلی دا دی با بدلے کی با دائی کو چی دا حدیث دا عربو دا پار دا و دا دا پاکستانیان و دا پختانو دا پار دا دا دی با بدلے کی با دائی کو چی طریقہ و مذہب با دا رسول سم دا طریقہ و دا مذہب نجودا کو دا دی با رد عمل کی با دائی کو چی منگ مصرف پخپل و مدرسو کی دا بزرگانو دا امامانو کتابونو پڑھاو دا رسول سم خبر بنکو دے رسول سم چی سکڑی دے ستا دا پا رکڑی دے زما دا پا رکڑی دی وس ستا با پتاولے کی جتا دا خبر بانی سنگ عمل کی نور خو منگ سرسے آگا وقت کی منگ نو دا قربانی لے منگ ورکولے ہم نشوی کون پا غٹے ہموے وس معمولی قربانی دارے چی دا با دے خبر و عملو که دا با سیرت روان شا بس ندا بکیم دا دیر نیشی کور دریم عبرت او درس اگر داده چی حجرت یوازی دیتا نوی چی تا دی یو علاقی نبل علاقی تلاری بلکه دا حجرت یو قسم دام دی چی تا دا گناونو نا حجرتو کی دسن حجرتو کی دا گناونو نا حجرت دا اللہ تابداریتا و دا پیغمبر تابداریتا والرجز فهجر والرجز فهجر دا رجز نا حجرتو کا یعنی دا غیر اللہ دا بندگی نا حجرتو کا دا شرک نا حجرتو کا دا گناونو نا حجرتو کا رسول سموی یو حدیث کی متفقن علیہ حدیث تب صحیح بخاری صحیح مسلم کی والمہاجر من حجر ما نہ اللہ او مہاجر آگا دے چی حجرتو کی دا سنا دا آگا کارنا چی اللہ تی منع کرے دا دا غشان یو حجرت دام دے چی تا دا گنانگارو خلکو نجوداش دا چانا جوداشی دا گنانگار و خلقونا حجرتو کی ملگری دیستا خپلوان دیستا اگوی چی کمی خبری کئی دا اگوی چی کم مجلسون دی اگر دا شریعت خلاب تی تردوی نا حجرتو کی
تر دوی سره نه کینی الله سوی واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. دغه مکه کې الله ویلي هجرت وکړه د مشرکانو نو دې ټینګ خو مدینې ته نه تر دې کې هجرت نه سم مطلب دی دوی د مجلسونو نه هجرت وکړه د دوی د بیټکونو نه هجرت وکړه. دغه شان یو هجرت څه دی؟ د زړه هجرت الله ته، اخلاص محبت د الله سره، دنیا نه بیرغبتي. یو درس او عبرت په دې کې دا دی چې صبر ساته، صبر کوه او یقین ساته چې اخرنۍ ګټه هغه د چا ده؟ هغه د مؤمنانو ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره صبر کړی دی، الله سبحانه وتعالی ورته څه ورکړو. یو درس په دې کې دا دی چې د مسلمانانو تاریخ چې کوم دی، هغه د هجری تاریخ دی چې هغه تړلی شوی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په هجرت پورې. موږ ته هیڅ ضرورت نشته چې د انګریزانو تاریخ استعمال کړو، موږ ته هیڅ ضرورت نشته چې د عیسی علیه السلام د پیدایش سره چې کوم تاریخ تړي هغه موږ استعمال کړو. زموږ د څه کار نشته، زموږ خپل تاریخ دی الحمدلله، زموږ خپل کلینډر دی الحمدلله. خو افسوس خبر ده ده که زه اوس بدګماني نه کوم، حقیقت وایم که تاسو کوم چې کس را پاسوم چې دا ربی د 12 میاشتې ماته شمار کې نشي شمارلی، او چې د انګلیش هغه شروع کی اگست او سپتمبر او اکتوبر نومبر او دسمبر او شتاټ بشي، تر دې چې په کورونو کې بوډایګانو ته هم دا نومونه معلوم نه صحیح ویلی هم نشي. خو وایي دقه دقه دا انګلیش ته نومونه وایي، او زمونږ چې کوم تاریخ دی هغه موږ پرېښودی د کوم ځینه به عزت راشي. څنګه موږ عزتمن شو؟ تاسو تر اوسه پورې یو یهودی نصرانی لیدلی چې دا هجري تاریخ استعمالوي؟ چې تم لیدلی یو انګریز یا هندو؟ نو موږ سره د هغوی په تاریخ پورې نښتي یو. زمونږ خپل تاریخ هغه دا د عربۍ تاریخ، صحیح تنخواه پرې راځي، بل څه کار ابې کوه، په خپله ګړۍ کې د عربۍ تاریخ ساته، په خپل کلینډر کې، په خپل موبایل کې محبت کوه د دې خپل تاریخ سره، ځکه چې دا موږ ته یو غټه واقعه رایادي. او واقعه د څه شي؟ واقعه د هجرت د رسول صلی الله علیه وسلم. دې کې دا فایده ده چې څوک د الله دپاره څه پرېږدي، الله هغه له ډېر څه ورکوي او د هغې نه غوره ولا ورکوي. مسلمانانو مکه پرېښود، الله ولا څه شی ورکو؟ مدینې ولا ورکړي، د هغې نه غوره ځای، د هغې نه غوره ملګري، امن و امان او سلامتیا والته الله ولا هغه ځای ورکو، ځکه چې دوی مکه پرېښود او چا دپاره؟ د الله دپاره. بل دې کې دا درس او دا عبرت چې د زنانو غټ کردار دی د اسلام په تاریخ کې، او د ځوانانو خو بیا ډېر غټ دی. د زنانو د کردار موږ د کوم ځینه واغس ام معبد دینه غټه قیصه، اسما بنت ابوبکر خوراک چې راوړو رسول صلی الله علیه وسلم، د زنانو تاریخ ته دور دی په دې سیرت کې. د زنانو د زنانو کردار دی، زمونږ زنانه دي غریبانه دي، دغه نه روزي بورچ خانی ده، د خپراټی دي ټپ ټپ او د انګوري دي واړ دي، یو د دې تاریخ ته، او یو د هغه زنانو تاریخ، او د ځوانانو تاریخ خو بیا او ټول ځوانان دي. کم ځوان تاریخ پکې تاسو واورئ؟ د هجرت کې کم یو ځوان دته نه یاد؟ نه، هجرت کې منځ کې علي رضی الله عنه، ابو بکر صدیق رضی الله عنه، زوی عبدالله اجوال ته شپه به کوله، عامر بن فهيره، سراقا بل خلنا بیا چې دیسی ځوانان زم چې قرباني ورکړي، دا ابو ایوب بیا دغه نه اسعد بن زراره، او دیسی نور ټول ځوانان دي. ځوانانو دا ټول ځوانان دي، او دین یې زده کړي ځواني څه ته وایي. په دې کې یو درس دامو چې په مشر باندې به سخته د کشرانو نه زیاته وي، دی به د کشرانو نه رسول سم د خپل ملګري د ځان نه مخکې ولېږل. ګوره دسې ولی چې تاسو زما خوا شاته ځئ که به ما مله وشي، هغې ولېږل په خپل روان دی، دسې مشري
او چې کله دیسی مشری د دې مشرتیات یې هغه کامیابی د یو څو عبرتونه او درسونه اگر که باز پاتې شي هغه به انشاءالله په روان درس کې بیانو. په روان درس کې به انشاءالله مدني ژوند دا په څو مرحلو کې تقسیمیږي هغه به بیان کړو، او بل هلته به دا خبره بیان کړو چې رسول صلی الله علیه وسلم بیا کله مسجد نبوي جوړ کړو هغه څنګه جوړ کړو، او په مدینه کې کم کم خلک اوسېدو کله چې رسول صلی الله علیه وسلم مدینې ته لاړ. د دې تفصیل به انشاءالله په روان درسونو کې کوو. الله سبحانه وتعالی دې موږ د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان کړي، او څنګه چې الله سبحانه وتعالی موږ دلته جمع کړي یو دغه شان د الله سبحانه وتعالی موږ د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په جنت الفردوس کې یو ځای کړي. هذا والله اعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.